دوستانو دوبی دنیا کې ډیره زیاته مشهوره شو او ډیره زیاته ترقی وکړه د دې شپې لایټینګ او داسې نور سیستمونه چې وګوري نو ټوله دنیا ورته حیرانه ده هر سړی چې دوبی تراشی نو دا سوچ ضرور کوي چې په دې دشته کې دا دومره ښکلی او ښایسته آبادۍ نه چا وکړي او د دې خبرې جواب صرف شیخ محمد بن راشد المختوم سره دی دا دوه یا کلن او درې ښځې او دریش بچو سره دی په دې دوبی باندې راج کوي دا د اوس نه نه بلکې د 1303 نه دلته دی راج کوي په دې دوبی باندې او همدارنګه د دې اصول هم سخت دي که څوک انګریز دې ملک ته راشي او قانوني خلاف وکړي نو هغې ته داسې سزا ورکوي لکه څنګه چې عام پاکستاني بنګالي او هندي ته ورکوي د دې خلکو ژوند زندگی هم ډیره ساده ده عام خلکو سره یو ځای ګرځي لکه څنګه چې په لندن کې رایل فیملی د هغې د خلکو نه غلامان جوړ کړي دي خو د دوی ژوند ډیر زیات ساده دی او خلکو سره د هغې په غم او په خوشحالینو کې همداسې شریکت کوي خبره دلته ختمه نه ده دا دوبی رایل فیملی چې کوم ده هغې 100 بلیون ډالر لري چې دوی په مختلف ځایونو کې جایدادونه اخیستي دي پاناما اخبار د دې د سرمایه په باره کې ورځ بیان ورکړی او چې دوی دومره زیاته سرمایه په لندن کې لري چې هغومره د لندن رایل فیملی هم نه لري او همدارنګه دوستانو دوبی نه د دوبی جوړولو دپاره د دنیا ټوله بلیک منی دوبی ته ویلکم کړه او د دې مزدورانو سره غیر اخلاقی داسې سلوک هم کیږي او همدارنګه د دې ټول عمارتونه په بلیک منی ولاړ دي د افغان پراو ټی وی چینل په دې ویډیو کې موږ د دوبی رایل فیملی یعنی هاوس آف المخدوم د کورنۍ په باره کې ځینې ښکلي معلومات راوړي دي دا ویډیو را سره نن تاسو هم تر اخیره پورې وګورئ او ملګرو سره شیر کړئ نمبر اول دوستانو د 1303 خبره ده چې دلته د بنیاس په نامه باندې یو قبیله وه چې هغې 800 کسانو دی داسې بیل شو خپل منځ کې او راله سمندر غاړې ته خپل ځایین آباد کړه او دلته د میانو نیولو کاروبار شروع کړه نن اوس دغه ځای ته د دوبی کریک وایي همدارنګه دلته بیا تیل راووته چې د دې خلکو ژوند زندگی ډیره بدله کړله همدارنګه راشد بن سید المختوم په هغه وخت کې د دې حکمرانو د دوبی دپاره اول یو ښایسته بندرګاه جوړه کړه او بیا یې په ښار باندې کار شروع کړه د شیخ راشد بن سعید د وپات کېدو نه پاس د هغه زوی مختوم بن راشد المختوم د دوبی حکمران شو او بیا په 2006 کې چې هغه وپات شو نو محمد بن راشد د دې ځای بادشاه شو د یو نظریه لري چې په دوبی باندې کم کارونه کیږي د هغه باید په ټاپ لیول باندې نو د دې نظریې په خاطر د په دوبی کې د دنیا غټ عمارت برج الخلیفه جوړ کړه او همدارنګه یو غټ هوټل چې برج العرب دی او داسې یو آیلینډ چې هغه پام جویرا آیلینډ د جوړ کړه د د شیخ محمد په باره کې خلک ډیر زیاتې خبرې کوي چې دا ډیره زیاته سرمایه لري خو ولې کم چې نن سبا خلک خبر دي دی وایي چې دا تقریبا په اوس وخت کې 1300 بلیون ډالر لري چې دا ډیره غټه سرمایه ده او دا هغه پیسه ده چې ته دنیا والا ته خودلې ده دوستانو د دې د خاندان ماشوم هم دومره زیاته پیسه لري چې تاسو سوچ هم نشئ کولی دا شیخ د اصولو ډیر زیات پابند دی په د خاطر باندې د برج خلیفه هم خپله جوړ کړه او همدارنګه د دوبی امارات ایرلاین چې په دنیا کې ډیر مشهور دی د باندې هم د کار وکړه او داسې یو آیلینډ دی دوبی کې جوړ کړه پام جمیرا آیلینډ چې ډیر زیات ښایسته دی او داسې نورې ملټی بلیون ډالر پراجیکټو کې هم د حصه اخیستی په دې وجه دا د دوبی وایس پریزیډنټ هم دی داسې پریزیډنټ منسټر ډیپینس هم دی دې نه هیڅوک ته پوس نشي کولی چې دومره پیسه د کمه راله نمبر دریم دوستانو دغه شیخ لطیفه د یو څه وخت مخکې داسې یو ویډیو بیان ورکړی و چې زه د خپل کور نه تښتېدلی یم او داسې پناه غوښتې وه او دې ویل چې زه د خپل پلار نه یریږم چې دی ما وژني او ده زه په خپل کور کې بندي کړی یم یعنی بار مې بیخي نورې دنیا ته نه پرېږدي او د 2013 نه دی خو هیڅوک هم نه دی خبر چې دا جینۍ اوس چیرته ده ژوندۍ ده او که نه مړه کړې ده دوستانو دا هم درته ووایم چې دی شیخ محمد درې ودونه کړي دي چې په دې کې دا پرنسس حیا بنت حسین دا د خبرونو یو زینت جوړ شو دا یو عامه جینۍ نه وه دا د اورد یو بادشاه حسین لور وه شیخ محمد سره د دې واده په 2006 کې وشو او د دې نه د دې دوه بچي هم دي اوس د شیخ نه طلاق اخیستی دی او تلې د جرمني ته پناه وړې ده دوستانو تاسو څه وایئ چې شیخ محمد نه دې ته څه خطره ده خپله رایې موږ ته په کمنټ کې دلته ضرور ووایئ او اوس نمبر څلورم دوستانو شیخ محمد چې په دنیا کې د کوم شي زیات شوق کوي هغه د اسپو ډیر زیات شوق کوي هغه ساتي هم ډیر په مینه باندې او دا واحد یو داسې انسان دی چې په دې ډیره زیاته خرچه کوي
او همدارنګه دا د دنیا د مختلف ځایونو نه د خپل ځان لپاره همداسې شوقي اسپې راوړي چې په هغې کې لندن هم شامل دی. او په دنیا کې چې څومره قیمتي اسپه یي نو هغه دا ځان لپاره اخلي. دوستانو په اسلام کې خو جواری یا شرط لګول حرام دی، خو ولیکو تاسو ته ووایم چې دا د شرطونو انډسټري نن سبا په دنیا کې ټوله دوبۍ لیډ کوي. د دوبۍ شاهي خاندان چې نن سبا ډیر زیات مشهور دی او خلک یې سرچ کوي، هغه د شیخ زوی همدن بن محمد المختوم دی چې ډیر زیات مشهور دی. دا اته دیرش کلن همدن چې کوم دی نن سبا د جنکو د زړونو دړکن هم دی. هم د ده نیک نیم چې کوم دی هغه پیاز دی، او داسې دا خپله انسټاګرام آی ډی هم لري چې په دې کې دا د خپلو کورنیو تصویران او یادونه شیر کوي. دوستانو که رښتیا ووایم دا نن سبا د دوبۍ ټارزن هم دی، هغه ځکه چې دا کله د برج خلیفه ټاپ لور ته وخیږي هلته تصویران وباسي، یا همداسې د هلیکاپټر نه جمپ وهي هم تصویران وباسي، او داسې د ده روزانه ښکلې ښکلې او لیټس ویډیوګانې هم راځي. د ده فوټوګرافي ډیره زیاته ښایسته ده، او داسې دا هلیکاپټر هم شي چلولی. دنیا کې دنه یو ځای هم داسې نه دی پاتې چې دا وته چکري نه دی تللی، خو سوال دی پیدا کیږي چې اخیر داسې دا ولې کوي. د دې غټه وجه د دې شیخ محمد مشری زوی راشد بن محمد المختوم دی چې هغه په 2015 کې داسې د زړه دوره د باندې راغلی وه او دی وپات شوی. دا یو سوپر فټ اتلیټس هم و چې دا په اولمپکس کې د عربو اماراتو نمایندګي هم کړې وه، او د ده د مرګ سره ټوله دنیا هم ډیره زیاته حیرانه وه چې دا څنګه د زړه دوره پیراله. خو زیاتره انټرنیشنل میډیا دا ویل چې ده د شرابو او داسې د نورو نشو استعمال ډیر زیات کړی و چې دې نه دا کنټرول نه بار او مړ شه. د یمن میډیا دا وایي چې دا د دوبۍ بارډر سره چا ایشتلی و، او د سره چې په موقع کې کم ګاډو هغه هم هغه ایشتلی و او دی ټول یې وجلی و. څنګه چې د دې شاهي خاندان نور ډیر پټ رازونه دي، نو همدارنګه دا پټ راز هم دی سره پروت دی. نمبر شپږم، دوستانو د دوبۍ رایل فیملی یو بل ممبر هم دی چې په انټرنیټ کې نن سبا ډیر زیات خلک سرچ کوي، هغه د شیخه مریم چې د محمد لور ده. خو ولې د دې حقیقت د معلومېدو نه مخکې زمونږ هغه مینوال که چېرته دا ویډیو ګوري او خوښیږي نو ویډیو ته یو لایک ضرور همدا اوس ورکړئ. مریم د شیخ محمد کشرې او وړه لور ده، او همدارنګه د نورو لورګانو په شان دې ته د پلار نه هیڅ رقم خطره هم نشته. چې دا ډیره جالبه خبره ده چې د یوه لور خپله په کور کې همداسې ساتلې وه، او بله لور د دنیا هر ګوټ کې ګرځي. مریم چې د دوی د لورګانو نه واقعیت ډیره ښایسته جینۍ ده، او دا تقریبا 33 کلنه ده.